تر 2000 اضافه انسانان د ماینونو له امله وژل سوي یا ټپیان سوي دي. قدرمن لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. د یوه راپورټ له مخې تیر کال په زرونو انسانان د ماین چاودنو له امله یا وژل سوي او یا هم ټپیان سوي دي. یوازې په افغانستان کې 1440 انسانان د ماین چاودنې قربانیان سوي دي. هندیکیپ انټرنیشنل مرستندویه سازمان د چهارشنبې په ورځ په آلمان کې په مونشن ښار کې ویلي دي چې 1083 انسانان د ړندو ماینونو په نتیجه کې یا وژل سوي او یا هم ټپیان سوي دي، چې دا د 2019 میلادي کال په پرتله د 1220 پیښو زیاتوالی ښیي. د نوموړي سازمان په حواله په ډیرو هیوادونو کې وسلوالې ډلې او ملیشې د پخوا په شان اوس هم د انسانانو پر ضد ماینونو څخه چې د نړیوال لخوا غیر قانوني بلل کیږي کار اخلي. د منځکنیو ماینونو د څارونکو په وینا په 2020 میلادي کال کې ډیر دغه ډول پیښې په سوریه کې رامنځته شوي دي. هلته 290 انسانان د ماینونو د چاودنې په نتیجه کې وژل سوي او یا هم زخمیان سوي دي. همدارنګه په افغانستان کې 1440 کسان چې تر ټولو لوړ رقم دی په مالي کې 388 او یمن کې 350 کسان په ورته پیښو کې یا له منځه تللي او یا هم ټپیان سوي دي. په مجموعي ډول شاوخوا 900 کوچنیان او تنکي ځوانان هم د دغو قربانیانو په ډلو کې شامل دي. کارپوهان خبرداری ورکوي چې د هغو قربانیانو شمېر تر دې هم لوړ دی چې ثبت سوی نه دی. د دغه راپور له مخې په میانمار کې د جنیتا ملیشې د حکومت د یوازینۍ ګوند په توګه تیر کال د انسانانو پر ضد ماینونو څخه کار واخیست. د جنوب ختیځ اسیا د دغو هیوادونو د اوتاوا هغه تړون لاسلیک نه کړ چې له مخې د نورو ترڅنګ د داسې ماینونو کارول هم پکې منع اعلان سوي ول. په دغه راپورټ کې راغلي چې په افغانستان، کولمبیا، هند، میانمار، نایجیریا او پاکستان کې وسلوالو ډلو د انسانانو ضد ماینونه په ځمکه کې ښخ کړي دي. د هندیکیپ د نړیوال سازمان د سیاسي څانګې مشره ایوا ماریا فیشر وایي چې ډېرې نوې سیمې هم په دغه ډول ماینونو کې ککړې سوي دي. په دغه راپورټ کې چې هر کال خپریږي د منځکنیو ماینونو د منع کولو نړیوال کمپاین د 1990 د اوتاوا تړون اغیز منعکس کوي، کوم چې پر کارولو سربیره د پرسونل ضد ماینونو په تولید، سوداګرۍ او ذخیره کولو هم بندیز لګوي او د ماینونو د پاکولو او د اغیزمنو خلکو لپاره مرستې غوښتنه کوي. د هندیکیپ نړیوال سازمان د منځکنیو ماینونو د کمپاین له شپږو بنسټیزو ایښودونکو څخه یو دی چې په 1990 میلادي کال کې د نوبل د سولې جایزه ترلاسه کړې ده. دوستانو، زموږ خبر تر همدې ځای و. د لا زیاته معلومات لپاره زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ. مننه.